صدق الله العظيم. قابل احترام معزز سامعین حضرات ودازی مولانا رحمان الله بھائی رضوان الله بھائی میرا چه سمر دازی کسون بیمیز داول منا دا جنکی دا سونم دوسری طولی دا السلام علیکم. سیدنا علی رضی اللہ سلام ہوئی فرمان دا یوری وجوز میں سفاری ملک روان میں 40,000 فٹ بلندی میں دری پیلٹی تا میرا فرمان بیان کرو ہر زون دے پورے زڑ پا تختی لکلی قابل دا چی جیت تیستا ویلا سی و ہار تیستا ویلا سی. سیدنا علی صلی فرمائی وشمن اراد عزا بلا عشیرہ چیسی کی ذات گوڑی خندانی ذات یارم دا چی کیمی دا طلاب دا. ومن اراد غنم بلا مال چیسی زون دا خوری خود سر دولات نشتا. ومن اراد وجاهتا بلا اخوان سیک شخبل شهرات غوڑی خود سر لشکر نشتا. ومن اراد حیبتا بلا سلطان سیک شخبل رو غوڑی خود سر حکومت نشتا. عزت دولت شهرات ورود فرمی چه صرف ایوه خبر دامان عزت و دولت و شهرات و روح دیدن زون مبارک بچه فلیخرج من ذل معصیت الله الى عز طاعت الله بده اللہ پاک نفرمانی پریش دائی بده اللہ پاک تابعدار دا جوڑ شی کیل مانی ندا ریفریشمنٹ مانی ندا دا د انسانی وجود سره یو تړلی حسادو چې انسان وجود ویالي تر تزای نبی علیہ السلام د سستی نه پناه وشتي. اللهم انی اعوذ بک من الکسل یا الله مې سستی نه وسوتا. نو رحمان الله بھائی چې دا قیمتو سے تا د یو ښه ټورنمنټ جوړ ده چې دای هرې خبرې شي د علما نه میز نه پوښتنه کوي چاکیم قدم دے چه پیش من اللہ و رسول خفانو سی بیشمیش کی ما خبرت تکئی بیدائی پا حسیت یوریر اٹول خبر سر بششم قبلی پاشی دا سنو دل منزو دے پیغمبر علیہ السلام دے شمدنو یہ طول خیال سوتشی خاصتا دے اللہ حکم چه نمات وی انٹری پتول بندنی بلکہ انعامات وی ټول یمیش طرف دی. دا یو زبردست ترتیب دا د علماء د فتوی لوندې چې دارنګې جایزول دا د علماء طرف نه یوه فتوالو چې خپل زون طرف الله دا د ته ډېر جزای خیر ورکړي. مورنې ذاخري سے یو گزارش کوم چې دا کیما کمیټي کیم ټورنمنټ و دا کیم زمون داسې حاضر دي امیز یو وړي کوریر خان عبیداللہ خان رحمت اللہ علیہ چنم پدو میدون سے نشتا پیدو میدون ہر اخشتا ہر ایوا وشو ہر یوزی ملنا پشتنا کئی ارنا پشا بیسا ان حراستوں پہ تنہا جن پہ گاؤں زنتے دونوں مجھے روکا پوچھا تیرا ہم سفر کہا ہے. دا ټول ونه بیٹی دا دیوالینا دا ټول یې پښتنه کوي ارغه پښه سره خو نن دا زشتانه نیخ په یاد سي دا یو محفل جوړ شوی دا یو پروګرام د مسلمانې د رخه شورولې دی پوره و دغه ټورنمنټ چې سمره خال دا زرسي سمره ملي چا خدمت کوي سمرسي خښولای دغه ټول اجر و دغه ټول مرانیات نظام الله به په روح پسې بخشي. یہ دوسرے ٹولے ورنے نہ دا گزارش تا چھے کیم میز اصول و کیم قانون جوڑ کھڑا کیم میز دے دے پرا ضوابے جوڑ دیں چھے دوسرے ٹولے دے گئے خیال رسوتی ہے. گورا پا کیل سے ہار و جیت دے کیلی وار حسادو کیل سے ہار و جیت چھے سیک کلاڑی باپ دا پیجی دا دے کیل حسادو ہار دا دے کیل نبار خبر اندو گوری پا غصے پا آخشے پمزک مخ یو انسان دا چاہے صحیح شاگے دائشے یو داری یہ چیزے رو غصے پو آپ سے سیکونو جاگے چی نقصان کے لئے
صرف یو انسان دا چې د یو نوم نبی وي چې سیک نبی وي هغه سه په وخت صحیح غوړي چې سیک نبی نا کما درځي میسو سیدل لره صدی شاستدین کی به خامخې غصې په وخت کله داسې خبره وشي چې مسلمان هم وشي د دې وجه گزارش تا یو آخري حدیث قدسی ارسلو الله جل وعلا فرمایي وعزتي وجلالي چې موږ په خپل عزت او په جلال قسمي لو استفتحوني من كل باب ایسونونی کمو غړي به دروازې باندې وچاوني من كل طريق وکاپکې مل یاره مغړي بل یاره باندې لیارا باندی دروزہ باندی الا ان یکونو من وراک یا حبیبی اے زنونی چمو غوڑیے بے مو پیغمبر شمدین اخبرئیے اے دینا بغیر چین آرام سکون نسیم اندوائی ایسوی دعا کیجی ټول ملګری متوجه شي چې دا ټورنمنټ ابتدا نه انتها سا الله په خیر او عافیت سره تیر کړي او د ټول زمونږ یو گزارش دا دا ټورنمنټ خیرات رسی الله می زونی سے برکتونه وچوا او دې 4 مہینے وچو کې تم یاد ہوگی چاچا یاد تلس کی پروسی سراو کې ماشاءالله میز ساوت افریقا اور سره میز تشکیل ویسے هاشم عامله 4 مہینے لګولې دا څنګه ډېر کې لګون دنیا سے نومدا الله دې میشتو ته توفیق نصیب کړي درود شریفي اللهم صل علی سیدنا أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا الله دغه ټول زونن ناروزیشه الله ټول مسئله حل کا یہ پریشانی او د آفتین وسوتا یا الله غټ جیت یہ تو رضاو الله تو رضاول غټل یہ مستر نصیب کا غټ هار یہ تو نرستیدو الله تو نرستینا میزان محفوظ وسوتا یا الله د عبد الله بی قبر دې جنت و غشاو ورسوا الله بشای دې کمال انسان جوړ کا الله مل دی ورنه پنیان سے بهترین اتفاق اتحاد والا الله ټول زمون د سمرا قاد غلي ټول یې درخواست او چې وا دعا وړي چې مشتو سرنا د پوزړی تاکیم سنون وړي کې بچون واجبات سنهای جوړ سویلو چمای دې پاندې دې تاک په انتظار وې دې ټلیفون په انتظار وې دې خبره په انتظار ونن یې بڑے سم دې پاته لګي دي الله ډېر پاندې بشنه دي یا الله ډېر مایندې جوړي الله ډېر لرينه ایس کې وای الله ډېر شریک شي زونو چې د رزق حلال په طلب پر ستلې وي الله تو محبوب یې چل قاسم حبیب الله حلول ګټلې کوي ته خدای الله ملګری الله دې تو ملګری نن یې پاته نه لګي چې کیم طرف ته الله جوړتي شم دې یا الله ته په هر څه باندې قدر الله دې خیر خبر مش زر تر زرا یا الله ورا سوا یا الله خوشي زرو کا الله بعد زرینه نوستا الله ټول ملک په حال باندې رحم وکا الله دا کمیټي ټول باندې دې پورا ټول کې پیګیو پاکستان دې پورا یا منصریا وګرځوا الله ټول سنونه ټول صلاحیتیا ټول په سر بلندی باندې ولګوا امين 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 وصلى الله على النبي الكريم